ښاغلی ولسمشر محمد اشرف غني یو تازه غږیز پیغام په خپل فیسبوک پاڼه خپور کړی دی. ښاغلی ولسمشر محمد اشرف غني وایي طالبان افغانستان له نړیوالو انزاو سره مخامخ کړی دی. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که خرابات ټي وي چینل مو نوي سبسکرایب کړی، په درنښت سره خرابات ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. نوموړي په یو غږیز پیغام کې چې د پر فیسبوک پاڼه خپور شوی ویلي قدرت په هیواد کې بشري وضعیت په جدي توګه د خرابېدو په حال کې دی او تر دې دمه یوازې بشري مرستو د بشپړ بحران مخه نیولې ده. ښاغلی غني د ملګرو ملتونو په ادارو کې د ښځو د کار پر بندیز هم نیوکې کړي او دا یې په عملي توګه له ټولنیز او اقتصادي ژوند څخه د میرمنو د ایستلو بهیر یاد کړی دی. ښاغلی غني ویلي دا کړنې د ځانګړو محاسبو له مخې کېږي چې د نوموړي په وینا هیواد مطلق انزاو ته ولاړ شي. ښاغلی غني دغه څرګندونې په داسې حال کې کړي چې تر دې مهاله هیڅ هیواد د طالبانو حکومت په رسمیت نه ده پیژندلی او په ګڼو نړیوالو ناستو کې د افغانستان په استازولۍ څوک نه وربلل کېږي. دا وروستیو کې د ملګرو ملتونو مرستیالې مشرې ویلي په راتلونکو 2 اونیو کې د افغانستان د وضعیت په اړه د یوې نړیوالې غونډې د جوړولو تکل لري چې د طالبانو د رسمیت پیژندنې په تړاو به هم پکې خبرې وشي. پخوانی ولسمشر محمد اشرف غني په خپله وینا کې د سلو خبرو یادونه هم کړې ده او ویلي دي موږ 4 کاله مخکې د باعزته سولې چوکاټ وړاندې کړ. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر. د نورو خبرونو لپاره خرابات ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان، تر بیا خیر چارې.